انډیا افیشلی پاکستان ته د راتلو نه انکار وکړو. د انډیا لوبډله پاکستان ته چیمپئن ټرافي د پاره راتلل نه غواړي. اوس که چېرې انډیا لوبډله پاکستان ته نه راځي نو دا چیمپئن ټرافي په پاکستان کې کیږي که نه. آی سی سی د دې حوالې سره څه فیصله کړې ده؟ پرون یو غټ میټینګ شوی دی د آی سی سی د منیجمنټ، کمې نوې فیصلې راغلي په هغې باندې هم په دې ویډیو کې خبره کوو. بل انډیا لوبډله ولې پاکستان ته راتګ نه غواړي په دې باندې هم ډیټیل سره ډسکشن کوو. نور هم څه اهم اپډیټس دي د کرکټ حوالې سره، نو ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکه کړئ. ټول ډومبنۍ که مونږ خبرو کوو چې د انډیا لوبډله پاکستان ته ولې راتګ نه غواړي په دې باندې ډیټیل سره لږه خبره کوو. بیا آی سی سی چې کومه فیصله کړې په دې د ویډیو اینډ کې راځو، آیا چیمپئن ټرافي به کیږي که نه په دې باندې هم په دې ویډیو کې خبره کوو. ډومبنۍ د انډیا لوبډله پاکستان ته ولې نه راځي؟ تاسو له یاد شي په 2008 کې په انډیا کې حملې شوې، ممبئی کې د انډیا غټ ښار د انډیا چې کوم دارالخلافه ده ممبئی، په هغې کې حملې شوې چې د هغې الزام په پاکستان لګېدلی او هغې نه پس د پاکستان او د انډیا تعلقات خراب شوي دي. او په سپورټس کې هم تعلقات، سیاسي حالات خو الریډي خراب وو، خو ورسره بیا د سپورټس حالات هم خراب شو. د انډیا او د پاکستان سیریز هم ختم شوې. هغې نه پس بیا په 2012 کې د انډیا او پاکستان سیریز شوی هم، خو د انډیا چې کم کراوډ دی، د انډیا چې کم عوام دی او انډیا کې چې کمې مطلب ارګنایزیشنز دي، کوم ګروپونه جوړ دي، نو هم نه غواړي چې د پاکستان لوبډله پاکستان انډیا ته لاړ شي یا د انډیا لوبډله پاکستان ته لاړ شي یا د پاکستان انډیا میچ په انډیا کې وشي. نو هم دا نه غواړي. لکه په انډیا کې داسې بعضې علاقې دي چې هلته د پاکستان میچز د انډیا کرکټ بورډ هم نشي شیډول کولی، ځکه د هغه ځي عوام نه غواړي چې د پاکستان لوبډله، لکه د هغه ځي عوام ځکه د پاکستان نه نفرت کوي چې 2008 کې هلته حملې شوي او د هغې الزام په پاکستان باندې لګېدلی و. 2008 نه مخکې د پاکستان ټیک ټاک تعلقاتو، هر کال به سیریز کېدو، په آی پی ایل کې هم د پاکستان کھلاڑیانو گیم کولو، شعیب اختر، شاهد افریدي، شعیب ملک، سہیل تنویر، دې کھلاڑیانو په آی پی ایل کې گیم هم کړی دی په 2007 آی پی ایل کې اور آی تھنک 2006 کې هم تقریبا 2 کاله دی د آی پی ایل گیم کړی د پاکستان کھلاڑیانو. خو هغې نه پس آنورډز چې کوم دی د پاکستان کھلاڑیانو هم په آی پی ایل کې بین شو. خیر په دې باندې ډیټیل سره خبر نه کوو ځکه چې کوم زموږ مین ټاپک دی، کوم ټاپک باندې چې موږ فوکس کوو هغه را روان د آی سی سی چیمپئن ټرافي ده. چې آی سی سی چیمپئن ټرافي په پاکستان کې د انډیا ټیم افیشلی اعلان وکړو چې موږ پاکستان ته روره نه درځو. زموږ چې کوم میچز دي که تاسو په هایبرډ ماډل مطلب کوئ نو ویل اینډ ګډ، ورنه زموږ ټیم دا چیمپئن ټرافي نه سکیپ کوي تاسو. اوس د انډیا ټیم نه بغیر چیمپئن ټرافي نه کېږي، دا ریالټي ده. د پاکستان ټیم نه بغیر هم د آی سی سی ایونټ نه کېږي او د انډیا ټیم نه بغیر هم د آی سی سی ایونټ نه کېږي. ځکه د آی سی سی د ایونټ مثال خبره بدله زه داسې وکړم چې آی سی سی یو ټورنامنټ ارینج کوي که نه، هسې خبره هغه دی آی سی سی ته 100 روپۍ ګټي دغه ټورنامنټ نه که نه، نو یې کې 15 او یا روپۍ صرف د پاکستان او د انډیا میچ نه ګټي، او بقایا دا 25 روپۍ چې کومې دا مې ساده مثال هسې در کوم، دا روپو کې دی ګټه نه کوي، دی په کروڑونو کې ګټه کوي، خو میکسیمم ګټه چې کومه دی کوي د آی سی سی چې کوم ایونټس وي، ټورنامنټس وي، ورلډ کپ وي، هغه د پاکستان او انډیا نه کوي. نو اوس که چېرې د پاکستان ټیم د آی سی سی په ایونټ کې نه وي یا د انډیا ټیم د آی سی سی په ایونټ کې نه وي، نو آی سی سی به غواړي چې دا ایونټس ونشي، ځکه چې یو ټورنامنټ نه یو کار نه فایده نه وي یا ارننګ ته نه وي یا هغه رنګ فروټفل ریزلټ نه میلاویږي آی سی سی ته، نو هغوی به هغه ټورنامنټ نه کوي. نو سیم ټو سیم دغه رنګ آی سی سی اجلاس کړی په 11 تاریخ باندې چې فلحال چیمپئن ټرافي چې کوم سکیجول دی هغه ملتوي کړی دی. اوس انډیا رضا کوي پاکستان ته تلو دپاره یا پاکستان کرکټ بورډ رضا کوي هایبرډ ماډل دپاره، دا به د آی سی سی کار وي او راتلونکي ټایم کې دې حوالې سره چې څه اپډیټس راځي به درسره انشاءالله زه شریکوم. خو اوس د انډیا لوبډله پاکستان ته راتګ ولې نه غواړي؟ انډیا لوبډله پاکستان سره د سپورټس د کرکټ تعلق ولې نه ټیک کوي؟ انډیا کرکټ بورډ ولې نه غواړي چې د پاکستان او انډیا تعلقات چې کوم دی ټیک شي؟ نو دې ځای کې که زه تاسو له یو عام مثال درکړم، څنګه چې په پاکستان کې په کرکټ کې سپورټس سره سیاست انوالو دی، څنګه چې د یوې پارټۍ حکومت راشي نو د هغه پارټۍ سړی چې کوم دی د پی سی بي چیرمین شي، نو دغه رنګ انډیا کې هم سپورټس سره سیاست انوالو شوی دی، سپورټس سره پالیټکس انوالو شوی دی، او دغه چې کم پالیټیشن دی نو د خپل عوامو نه اوټ په دې راخلي چې انټي پاکستان خبرې کوي په جلسو کې چې موږ پاکستان سره داسې وکړو، موږ پاکستان ټیم په انډیا کې نه پرېږدو، مطلب په خپلو جلسو کې د پاکستان خلاف خبرې کوي او هغه عوام پې خوشحالیږي او هغه عوام خپل طرف
ته اټریکټ کوي نو په دې ته وټاخلي انټي پاکستان چې کوم پالیټکس دی هغه په انډیا کې ډېر زیات چلی نو انډیا کې چې کوم سیاستدانان دي نو نه غواړي چې د انډیا او د پاکستان د کرکټ د تعلقات ټیک شي ځکه په خپل بزنس روان کړي دی په خپل د عوامو نه ووټ سخلي انډیا عوام چې کوم دی هغه سړی خوښي کم چې د پاکستان خلاف خبره کوي کم چې د پاکستان خلاف ایکشن اخلي نو هغه سړی خوښي لکه څنګه چې په پاکستان کې عمران خان امریکای له ابسولوټلی ناټ وی او په میډیا باندې یو حل جوړ شو چې عمران خان امریکای له جواب ورکو عمران خان امریکای له ابسولوټلی ناټ وی عوام ډېر زیات خوشاله شو نو دغه رنګ د انډیا چې کوم پالیټیشنز دي چې د پاکستان خلاف خبره کوي نو د انډیا عوام ته خوشحاليږي نو دا پالیټکس پالیټیشن چې کوم دي سیاستدانان چې کوم دي نه غواړي چې دا تعلقات ټیک شي او دغه انډیا ټیم پاکستان ته لاړ شي او د پاکستان ټیم انډیا ته راشي تعلقات ټیک کېدل نه غواړي ځکه په خپل دکانونه چلوي عام مثال ادارې جی نو دې حواله سره تاسو سره لري په کمنټ کې شریکول شي ډیر زیات مننه د ویډیو کتلو